الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن تبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. سورة بقرة آية نمبر 107 يعني يوصل قوة. فدي آيات کی تنبیہ دے عموم د بادشاہ دا اللہ لہو یہ مقدم کرے دے دے دا پارا چھ حسر پیدا کی. دا تخصیص دلالت کوئی پرد دا شرک فی تصرف باندے. امام ابن جریر وئی چی عرب کلا دا مملکت او دا سلطان خبر ورکی نو ملک پا عموم سر راوی، او کلا چی خبر ورکی دا تصرف او دا ملک نا نو بیا ملک ذکر کئی پا خصوص سر. لہو ملک السماوات والارض کی خصوص ذکر دے. نو ملک السماوات والارض اشارہ دا چھے امر نہی منسوخ کول باقی ساتن دا پا اختیار دا اللہ کی دیدے کہ دا بچہ اختیار نشتا. دا حق کار دے چھے کم آیت باقی پریگ دی کم حکم منسوخ کئی و دیکھ کہ اغسر دا بچہ اختیار نشتا. او دا دلیل دے دا اللہ کو کلی بادشاہ ہے باندے چھے تمام بادشاہی کلی صرف اور صرف دا اللہ دا اغسر کو بادشاہ ہے کہ دا بلچہ چا برخہ نشتا. لکا بازی خلق ہوئی چیر جی فلانے سڑے دا برخے والا ہو ایر دا برخے والا سڑے ہو